یو شی پکې دې چې الته انتظامات صحیح وي چې روډ جوړوي کم روډ جوړیږي سړک هغه کې مخ کې د ګیس د بجلی د ټلیفون دا انتظام پکې وشي زموږ ملک چې روډ جوړ شي چې سار لګور یو سره ګینتری وي آ سر کې لګي هلکه څه کوي دا پکې ټلیفون را روان دی نو بیا وکړي نو بل یې جوړ کړي چې ګورې بل ځای کې او بل لګي یا یاره بمبه پکې را تېرئ چې بل ځای کې ګورې بل به پکې لګ جاي هلکه ته پکې څه کوي زه پکې سوی ګیس را تېرو نو یو یې روانوي او بل یې جوړوي نو په دې باندې ما یو شعر لیکلی چې دا څنګه محکمې دي سترګې رستو غړوي یوې جوړوي او بلې نړوي یوې جوړوي او بلې نړوي په کوم سړک چې زما بس اخبار د انګریزې دی دا د دوی د لاسه کندې وندې ځای په ځای دی نو نوې نو زه ګاډې درله میاشت کې زړوي یوې جوړوي او بلې نړوي ته خو لاړې ښه زه مړ که نه زما سره چا ته ودرېږه دلته زه م یوازې یم یو سړی و هغه چې دې کور کې پیتی پخ کړې وه پیتی چې پیتی یې پخه کړله نو یو مېلمه راغی نو ښځې ته یې مېلمه راغی یو ګیلاس اوبه پکې واچوه بس هغې پکې یو ګیلاس ورواړو چې څنګه حجرې ته راوته جوړ بل مېلمه راغی ورته یې یو بل هم راغی یو ګیلاس پکې بل هم واچوه چې دوی پکې ورواچول چې راغی دوه مېلمانه نور راله ښځې ته یو دوه ګیلاسه پکې نور واچوه دوه کسان نور راله چې کوم وخت کې روټۍ هغه ترکاري پخه شول هغه مېلمنو لیره وویستله چې هغه یو مېلمه ورته نوڼۍ ورچوکه کړه چې خولې ته یې کړه هغه کوربه ته وایي دا څه شی دی هغه ورته یاره د مازدیګره پورې خو پیتی وه او دې خواته بیا زه هم نیم خبر شوی چې څه شی دی اوس اوس نو تقریبا داسې یو دوه درې میاشتې به کېږي زه دا زرشاد پیژنې که نه هغه ګوټ چې دی پخپه باندې یو دم موږ تللو بار ملک ته بیا د جاز نه موږ پاتې شو نو هغه جاز والا موږ یو داسې هوټل کې دیره کړو چې په خدای کې نو که چې هغه لغ کټونو کې او هغه سوپو کې موږ له د ناستې او د ملاستې چل نه راته په خوب کې موږ نو لیدلې د فرانس والا هوټلو هغې کې بیره میره نه وو بس کته او په خپله را کوزېدې او په قطار کړي لګېدلې وو که د ساق خوړه که د چرغ خوړه که د پولو خوړه کاډو خوړه دی نه خو زر روپۍ بیا د نه د هغه ځای غشتې یاره موږ سره خوا کې یو ښځه او خاوند هغې دغه هوټل منیجر ته وایي موږ خو ډوډۍ نه ده خوړلې هغه وته وایي که تا خوړلې او کونی تیاره پرته وه خوړه به دې که نه زر روپۍ ته یې غشتې دي بیا چې دا چیو ټیم شوي دی وته لکه موږ چیم نه ده څکلې هغه وته وایي ترماس ډکو ځان ته به دې چولې وه پنځه سوه ته د هغې غشتې دي یاره چې یو ګنټه تېره شوې ده د ښځې یا خاوند راغی هغه منیجر یې د ګریوان ونیو وایي تا زما ښځې ته لاس اچولې دي هغه وته وایي ما نه دي ور اچولې که تا ور اچولې او کونی هغه تیاره ناسته وه ور اچولې به دې وو که نه بس ده تېنه بیا دوه زره واغشتې بیګا مې هم درته دا یو ټیپه کړې یو ځای کې یو سړی مړو چې هغه سړی مړو نو مقبرې ته چې وړو بیا چې څنګه مقبرې ته ور نږدې شو بیا لارې دوه رالې نو چا وی په دې وړو چا وی په دې وړو یو وی دا لار ښه ده او بل وی نه دا ښه ده هم مړی وله په مړینې سر روچت کوي ظالمانو مړې مګنې دا لارې ګودرې ما ته هم ښه معلومې وې اشکان مشکان به پکې ډېر راغلي یو خو داسې اشکان مې زما را دوکان مخې ته یو ناست و هغه داسې کې اوف اوف دا پوکي اول زما په خیال شو ما یې ولې لکه وایي اشک شوی یم مې لږ دی که جینۍ ده وایي نه لا سمه پته یې نه لګي داسې یو سړی ګاډي ته لاس ونیو هغه ډرایور ورته داسې کړې هغه سړی ورته داسې کړې او ډرایور یک دم بریک ونیو یار دا داسې چل دی ولې وکړه ده ورته یې تا ولې داسې کړې هغه ورته ما خو ورته داسې کړې چې دونه ځای هم پکې نشته سړی ورته یې خوار شي خو ما هم درته وایي چې زه پکې نیغ ودرېږم که نه نو دې کې شو نور هر څه زما یو خوا کې خو صرف د شاعرۍ فیوریډي به زما منې دا زه په خپل په فخر سره وایم یا به مړیم یا به ژوندیم شل کاله پس به م تاسو ته دا یو مثالونه غوندې پاتې کېږي ګوره بیګا ما یو شعر ویلی خلک زما په مزاق پورې په ټوکو ټکالو پورې خاندي خو که د دې مین مقصد تاسو لټوئ دا به ډېر حقیقت وي لکه څوک په کور ناست د ډالرو وي دلو ته څوک په ټوکي وي د غوا مې خوګلو ته چا وي داسې ځای کې ګاډۍ ودرولې چې تمام ورځ نارې وخې سورلو ته چا کمبل وي اغوستلې په شکال کې د چا وسته پکې نه وي ځي ولو ته څوک د لاندې نه د کور چتونه شماري څوک جړه کوي د کچه کوټې بلو ته د چا لونه سبق وایي په لندن کې څوک تمام شپه چورلک وخې تبلو ته څوک په نوي ډیزاینونو جوړې واخلي چا ته ټوټې ګنډلې وي سفلو ته څوک اسمسو کې اوسېږي د نیستۍ نه څوک په لپ کې بروخېږي بنګلو ته میراوسه ډېرو کړې ډیپلوما ده او هغه هم ناستې د نسوارو ډبلو ته دا یو
ریمشاه یو گانه ډیره مشوره کړې ده او پیرا د او پیر نه ما بیا داسې یو دغه جوړه که چې یو ښځې خپل خاوند ته په زیارت کې خیرې کې یو څه ووته وایي نکړې کار سر کوز داسخې کفیرا جوړ د خاوند نه مې نولي کفیرا وایي ټوله ورځ کور کې پروتې کار له نه ځي ټوله ورځ کور کې پروتې کار له نه ځي وایي ماتې زمونږ د کټخپې کفیرا جوړ د خاوند نه مې نولي کفیرا وای نه لوخې وینځې نه اوړه اغږي نه لوخې وینځې نه اوړه اغږي نو وایي لږې په دې خبره پې کفیرا جوړ د خاوند نه مې نولي کفیرا بله دا ګانه چې مشهوره ده استانه مرور یم مره کوه غاړه نه دې نه مې دا جوړه کړه مې زه چې لاړ شو سین ته اوبه لامبو دواړه ټول په خټو سخایم او مره کوه غاړه مایز د چیلار شو سینتا یو بسو صابون تبا می لیلا شیو زبد مجنون نو خبد سرویس کمال تا پا ولالا تول پا خطو سخای ما امرا کوا غالا دلتا چی بار بار یوی ورازیو شیخ پا غلطا دی خطا دین زم دی شیخانو سو گنا کرده میل دین خود چی داسی ویلی وی دس پا گو ڈک سر می دنیا دی لگی او لیتا با وای زما ډک شوی دی بابا دی لګې او لټوا زما ډک شوی دی بابا دی لګې او لټوا د دې ټکړو باجو ترجمه مورې د دې دا چې د کلو کې دا نکری جوړی په لار باندې دا چې کې زم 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 او چا کور ته ورسینو بیا دا چې انګت تنګت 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 واچه واچه تنگ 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 واچ ناکسر دا زنا نه بوته یا خانه ته پکې د واټو هغه وا خانه ته بوته داس کې تمګړ شا تمګړ شا تمګړ شا تمګړ شا تمګړ شا تمګړ شا او دې باجه کې بوته وي ير ويرې ير ويرې ير ويرې ير ويرې او چې کله ولا خلک پیسې ورکې نو دا تور دکړې پکانی و خدا وړه داس کې خيو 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 او چې بیا څوک پیسې نه ورکوي نو په باجه کې وته وایي ته شیخولې ته شیخولې ته شیخولې داسې دغه نشته چې ما به د هغې ترجمه نه وي ویستې تاسو ته هغه بله یو ګانه ډېره مشهوره شوې ده ستا نه مرورې مو نو دغه دا خیال مې اخواته لاړ بله رخته ښځه داسې به ووایو یو پنجابي د لاور نه راته پېښور ته په ریل ګاډي کې په یو سیټ ناستو په بلې خپې ور اچولې وې چې څوک به هغه ریل ګاډي ته ور وختو نو ده به وته هټو مجھے نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اب ته یره نه دی خوښ چیرې دا خو یا لوی افسر دی یا غړ بدماش دی هر چا ته به دا وې خو چې دا ټک نه راوړې نو زموږ د پښتنو دی علاقې ته شو یو مضبوط پښتون ور وختو نو دی وته هټو مجھے نہیں جانتے کہ میں کون ہوں اب پښتون وته مټیون غختې وې تو کون ہے دا وته بیا یې مې بیمار وو کنه چې سخته پیراشي بیا داسې داسې خبر بلکه تاسو خیال کړی دی بعض ځایونو کې چې دا مړی وشي مړی او دا ښځې ورته راجمع شي نو جاړي به جاړي به ناګنه او په جړا کې هغه یوه ښځه دی بلې ته وایي دا په څه باندې مړو هغه د مړي دیک سره به ناستې وایي دا په څه باندې مړو او بله به ورته وایي پاپا ته نه پوهېږم خو بېګې دوه کیلو ټماټر راوړو دغه دیوال ته ډډه وواله وایي پړه مې تیاره ده وای چې مونږ ولا ډاکټر راوسته نو بیا دغه پونه سپلې نه وتې جاړي به جاړي به ناګنو په جړا کې هغه یوه دې بلې ته وایي ګل مدوکې چې د شاه بابا جانې هغه نوسۍ ورکړه کلانې ده ورکړې دلته به مړی پروت یو دوی په کې کویدنو کې چته لور به وي نوسۍ به وي هغې پسې به د مړي جواب شوي دغه چې هم راحتی ماشوم به اترخ کې سیزنی به تیزوړندې خو چې څنګه په کوڅه را دننه شي او په ځان را باندې کړي یا چاچی او د چاچی سره په پیریان راشي نو هغه پیریان یې څنګه بیا کوټې ته دننه راکاږي او داسې کې ته به که دا د کوچیانو د وړو هغه ماشین دی زمونږ کابلیان رونه خو به هم پکې ناست وي محفل دی که نه خو دا ډېر زیات ساده دي که نه په خدای کې نو که د مخ ورځو کې اوس زمونږ کلي ته اوس یو کابلې دی دا پلاستیکي لوښي خرڅولو دا چینکونه پیالې خانکونه
نو دا بوجه شاتر اچولی دو ټیټ ټیټ روان وی چا نکونه والی خان نکونه والی یلکه مې دا تسوې دغه سې دا کور مخ ته پول باندې ولاړم یو خزله بل خزه مخې لورل نه یو ابل ته به تسخ کال حج لا نړي هغه بل او ته چپ شه پروس کال چې ته یو منوم داسې رشو پک چې خدای دې نومې مسلمانو ساتي ها بیا بر شو اوس پروګرام هغه شروع کوو دغه سې زم راځم کستاسو په دینه شم نو باقی دا خلق چې کم نه دا خاپیره خاپیری دا بس تاسو خدمت کې میراوس راغواړي مخې ته به یو دوه دولتي به پیش کړي کم یو سنگر چې راځي کم سندرغاړي چې راځي هغه ته به تاسو ډېر زیات لاسونه پړکوي داد به ورکوي او چې څونه وته لاسونه پړکوي نو دې کې لږ هوا راځي نو اوس غزل راغوالم چې دی باندې یو غزل وی راځي ستاسو مسکا ستاسو خکولا غزل غزل تا خو به ډېر کړي وي مزل راشه دا ونیسه په ما خو ستا د لاسراغې زلزل یو ګان ما سره په جوړه مقابله کې وې هغه هغه والا نه ما ته په مړو سترګو کتل ما کوه مړه بدې کوم د سپومې پورې مبدې کوم گزر پشا میں دا سینڈل مکاو امڑا بدے کم دا وڑو مورے امڑا بدے کم دا وڑو مورے امڑا بدے کم اسے غزل یو پپوس کو تا سنا دار ته وای ته د ستانوم غزل دی د غزل په معنی پویږي چې غزل وایست نه زه خو نه پویږم تاسو لک پویږي غزل ویل شي د شاعرانو په جبه کې خایستا نظام خستا ده او نوم هم غزل دی او بیا خایسم خدای ورکړی دی لګ لاسونه وتاو پړه کوي چې مست Thank you.
تاسو دا خوشالولو دپاره د تقریبا دومره وخت تاسو ته واغسته د دې ډېره شکریا ادا کوي دوستانو یو آواز وی چې هغې سره خایس ملګری وي نو هغه خلکو زړه کې ډېر زیات ځای پیدا کوي یو وی صرف آواز وی زه تاسو ته یو داسې فنکار راغواړم او چې څوک یې اورې نو مینه به په یاد نورجان ماتوي یاد نصیب ولال یقینا ډېر ښکلی فنکار ده او ډېر سوریلا آواز والا خدای ورکړی دی چې چا اورېدلی نو د دې به یو ځل بیا هم د اورېدو ماتاب وي نو راځي ستاره خان ستاره خان حق ہو اور اسے دار عزیز ستارہ خان لاسن پلکار ور کے معصوم فنکار ستارہ خان دل پر جانا بخیر
Thank you.